گیدړ او پیشو. یوه ورځ پیشو او ګیدړه د یوې ونې لاندې ناست وو، له یو بل سره غږېدل. ګیدړې وویل دغه سپیان ډېر خطرناک دي، ډېر بد نیسیږي. هو ته سم وایې، دوی هم ښه نه ایسېږي. دا ځنګلي سپیان ډېر تیز دي، خو زه باور لرم چې ما نشي نیولی. زما ډېر چلونه زده دي چې ځان ترې خلاص کړم. پیشو ورته وویل چلونه؟ کوم چلونه؟ پیشکې غوښتل په دې باندې پوه شي چې د ګیدړې کوم چلونه زده دي. ډېر چلونه دي. او پیشو ته ما ته ګوره، په منډه له دغه تیرو ازغیو نه دغسې ګام واچوم، د بوټو او ونو شاته هم پټېدی شم. ما ته ګوره، او کوچنیو څاګانو کې هم ځان پټولی شم. دا د ګورې وینې مې. خیر دی، دا چلونه ما ته هم را زده کړه. نه زه نه غواړم دا چلونه چاته ور زده کړم. دا چلونه یوازې د هوښیارانو زده وي، لکه زما په شان. پیشو په ډېرې خواشینۍ سره وویل خو زما یوازې یو چل زده دی. په دې وخت کې دوی د سپیانو غږ واورېد چې د دوی خواته یې منډې ور وهلې. اوس به مې له خپل چل نه ګټه واخلم او ځان به له سپیو نه خلاص کړم. دغسې دې ونه کې به وخېږم. اوس به وګورم چې ته په خپلو چلونو سره څنګه ځان له سپیانو نه خلاصوې. له دې سره پیشو په منډه ونې ته وختله او ځان یې د سپیو له شر نه خلاص کړ. ګیدړې ټول چلونه وکړل، خو له سپیانو یې ځان خلاص نه کړ. د باندې راوځاله. سپیانو حمله پرې وکړه او ګیدړه یې ونیوله.